پروگرام شروع کو لکه څنګه چې طریقې کار دی چې د هرې غونډې لپاره د یو مشر ضرورت دی زه د دې غونډې لپاره د عوامي نېشنل پارټۍ د یونین کونسل صدر سلیم خان حکیم خان لالا نوم پیش کوم امید دی تاسو ته به منظوري د دې نه پس د تلاوت کلام پاک دپاره خپل جنرل سیکرټري پلي کریم بھائی ته خواست کوم چې راشي تلاوت کلام پاک وای. بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله المولانا العظيم. جزاك الله لك سنگا چتا استفتا دا چدا دها غلوينم پنوم باندي پسلیم خان کلی کی ٹورنمنٹ شو زو دا ٹورنمنٹ انتظامی تا بیا خصوصا دا سلیم خان کلی دی زوانانو تا حراج تحسین پیش کوم چې هغه یو ډیر لوی کارنامه وکړه او زمونږ د باچا خان او د هغه د پیروکار نوم بیا یو ځل بیا روښانه کړو. د دې نه پس زه د وی سي وستی صدر چیرمین فضلالهي خان ته خواست کوم چې هغه راشي میلمنو ته په خیرالي ووایي. فضلالهي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زه د خپل طرف نه د خپل یونین کونسل طرف نه او د ارګنایزنګ کمیټه طرف نه خپل د ضلعي جنرل سیکرټري نوابزاده خان او زمونږ استاس ورور حاجی ګلزمین شاه خان او ورسره شکیل خان چې څومره نور ملګري زمونږ راغلي دي ټولو ته د زړه نه سلیم خان د فراتګ باندې هرکلی وایم. او د دې نه پس زه دواړو ټیمونو ته د زړه نه مبارکي ورکوم. فاینل کول دا ځان لوی احساس دی خامخا پکې یو ټیم ګټي او بل بایلي دواړو د زړه خپل طرف نه د زړه نه مبارکي ورکوم. او زه نن چونکی زمونږ د ضلعي د نېشنل پارټۍ مشران ناغلی دي د باچا خان امن فوټبال ټورنمنټ په سلسله کې نو موږ ته لږ اسانه ده. دا زمونږ د ضلعي جنرل سیکرټري نوابزاده خان زمونږ د پی کې 47 د عوامي نېشنل پارټۍ نامزد امیدوار دی زمونږ ستاسو په شریکه باندې زمونږ ستاسو ورور دی. انشاءالله چې کوم امید د سلیم خان نه لري منګه ول دلته ستاسو په سعادت باندې دا ډاډګرنه ورکو چې انشاءالله په سلیم خان کې اومنګ ستاسو رفاره هر قسم چې څومره تم تاسو لرئ نو انشاءالله دا غي نسې واز به اواز بدر کو درله. زه ډېر پمینس کې رکاوټ نه جوړېږم خو د خپل طرف نه چونکې نن مرګري داسې راغلي چې په ما بوچ کم دی زه خو دلته که د کوډي ټورنمنټ وي که د کبډي وي که د ارټ کې رغوانو میله وي که کرکټ وي که فوټبال وي په هر موخه باندې هر ټیم زه د خپلو کشرانو ملګرو ته حاضر یم. خو نن چونکې زموږ مشران راغلي نو خوشحاله یم په ما باندې بوج لږ کم دی زه د خپل طرف نه د ارګنایزنګ کمیټې لپاره د 15,000 روپو اعلان کوم او ستاسو نه په یو شعر باندې اجازت غواړم. وای امن کا پرچم لے کر اٹھو ہر انسان سے پیار کرو اور اپنا تو منشور ہے جالب سارا جہاں سے پیار کرو. پلائی بھائی دا خبر نہ پس زمنگا ڈیر خوگ مر کرے کیسر رضا شاعر دے راغل دے خدا غی نمخ کی زو دا میڈیا ضلع صحابہ دا مرگرو انتہائی مشکوری ما
چې په دې وخت کې موږ له ټیم راکو د هغه د پاره د سلیم خانو ولکانو لګي چغې سوري ووي او تانې وغږوي د میډیا لپاره کیسر تخواست کوم چې راشي او یو څو شعرونه تاسو ته وړاندې کړي چې تاسو لږ تازه شئ. کیسر رضا صحیح وای د ځانه داسې مشر رور جوړ کا د ځانه داسې مشر رور جوړ کا پہ هور روان کا او لاور جوړ کا او مالا احساس د ازادۍ را کوي اور بل زما په خوخه خور جوړ کا او د زور خلاف مزاحمت ژوند دی که نور دې وس نه رسي شور جوړ کا نو اوم دغه شان شور به جوړو بٹ ان پازیٹیو وے اف لائف کے دغه شان گیمونه برا جوړو مین بکو جوان بکو چې مونږه دنیا ته وخایو چې څوک دی چاته نه وای ما ټوله دنیا پیجنی زخپل عنوان یما مضمون یما پختون یما او سود می پچانه شي خپل یو بسره خاور هم زګوره پدی حق لا کارون یما پختون یما او زمونږه ډیر درون خوګ مشرو ټول مشران ناستی خو ګل زمین شاه صاحب ترې دا دوه شعرونه ډالۍ وایي چې جنگ بشو د امن دا وګیرو په مالت کې چې جنگ بشو د امن دا وګیرو په مالت کې د امن پرښته به تر پلکه تښتېدا او چې چرته کې به ناڅاپي زما مخې له راغلې قسم دی چې د خپو نه به مې ځمکه تښتېدا بس تاسو ټول ځوانان یې اخري یو دوه درې ټپې به درته ووایم چې او ود اشنگر د ګولې نرخا یا الله د خکا جانان ما کوي دن کوي نا الله د خکا جانان ما کوي دن کوي نا ود ثواب جانان راشا یشوی اډکی ملمن ولاړیا ما یشوی اډکی ملمن ولاړیا ما نو کتا کلم سندرا نو غزل بدر توی جانا نه پی خور میکا کابل بدر توی جانا نه پی خور میکا کابل بدر توی او بس دا اخری یو څو شعرونه دي تاسو ټولو ترې ډالۍ چې وي د بل انسان نه مسلمان نه نفرتونه کوي د بل انسان نه مسلمان نه نفرتونه کوي ضمیر دې نه دی ملامت چې ظلمونه کوي او دې نه خبر نه دنیا چرته کې ورسېده زما پښتونه تله هغسې جنګونه کوي او د زړګي زور دې نفرتونو ختم کړی نه دی تله په ځنه باندې هغسې خالونه کوي او ته خبر نه یې ستا رضا ستا نه توبه ایستې ده ته ورنه هغسې رومال باندې ګلونه کوي ډېره ډېره زیاته مننه ډېره دا رضا صاحب ډیر خولي شعرونه ډیر مزیدار ملګرو پښتنو لګه پښتو به کول غواړي ملګرو پښتنو لګه پښتو به کول غواړي دا سترګې د حالاتو د کګي سمول غواړي انو اغیار چې په کلام به مونږ ته ګټ کول نه شو دا سین کا با سین دین په اور لګول غواړي زه د ډیسټریکټ فوټبال اسوسییشن صدر صرف ازری دی پاتا پا سٹیجو لگئی شکیل و ریمان تخواس کم چی غراشی او پا لنڈو الپازو کی او دو خبریو کی او مانن او کی بسم اللہ الرحمن الرحیم دا طول و نمخ کی دا دی جلسی دا صدر پا اجازت باندی پا سٹیج ناز زما دا زلہ سوابی جنرل سیکٹری نوابزادہ سے زمون صوبائی رہنما گل زمین شاہ جی سے اور سرا د سلیم خان اہلیان یونین کونسل صدران جنرل سیکریٹریان ور سرا زمار پارٹی ورکران والسلام علیکم ټول نمخ کې خوځ ډیر زیات خوشاله شوم چې دا د باچا خان رحمت الله له پنوم باندې ټورنمنت ته کتاغه سي ټورنمنت په ضلع ثوابی کې سو کو مارګنایز کای نو ان شاء الله مونږ بوله راځو مونږ بو سره مکمل سپورټ او دویمه خوشحالی دارا چې زما کلی دا میچو ګټه غی ته زوم مبارکی ورکوم زه د میډیا هم ډیره شکریا ادا کوم د زروبی اواز سلیم علی زئی صاحب د عامر بای ور سره د ثواب انټرټینمنټ چې دې پروګرام له خلا ورکړه زه د خپل طرفه د کمیټۍ د پاره 10000 روپو اعلان کوم او د خپل کلی د پاره 5000 چې چار ټورنمنټو ګټه او د رنر اپ د پاره 3000 روپو اعلان کوم او دیل داد ور کوم چې خپکی گئی ما تاسو ډیر خوله گئی مو کو
پوهار جیت پکی ډیر مننه شکریا د دې کمیټې ډیر شکریا دا کوم چې داسې شخصیت په نومه ټورنمنټ وکړ چې ډیر زیات خوشاله شکریا جی مانا کې تیرې دید کې قابل نه یم مانا کې تیرې دید کې قابل نه یم تو میرا شوق دیکھ میرا انتظار دیکھ حاجی گلزمین شاہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم صدر صاحب او زما اسلام خان کلی ډیر درنو خوږو مشرانو همزولو ملګرو او ګلالو بچو ټولو ته السلام علیکم زه دلته د ټورنمنټ ته د باچا خان بابا په نوم باندې چې دی بچو کم جوړ کړی دی او دې ته کم میلمانه راغلی دي نو سپیشلی شکیل خان ته په خیرالې وام ځکه چې دا خو د ډېر لوی یو قیمتي سړی په دې دی چې دی لکه مطلب دا قسم پروګرامونه جوړی زه خو ته نن خبر شوم چې دی دا کار هم کوي الله دې تکړه ساتي او باقی چې کوم دی نو زه به دا ووایم چې زه په دې خپله پارټۍ باندې فخر کوم زه د دې پارټۍ په مشرانو فخر کوم او زه د دې پارټۍ په ورکرانو فخر کوم او زه د دې پارټۍ په دې ځوانانو فخر کوم چې تاسو وګورئ چې څومره پازیټیو اکټیویټیز دي نو تاسو او څومره پازیټیو خبرې څومره ښکلې خبرې څومره ښکلې ناسته پاستئ څومره قیمتي خلک نه به عوامي نیشنل پارټۍ کې دا زمونږ د پارټۍ لویه خبره ده دا موږ ته زمونږ د دې پارټۍ قائدینو او مشرانو خولې دي دغه ژبه یې زمونږ ورکرانو په خولې کې اچولې ده او دغه ژبه یې زمونږ د دې یوت په ژبه خولې کې اچولې ده نو زه امید لرم چې تاسو ټول کشران چې دلته ولاړ یئ نو زمونږ ستاسو نه هم دا توقع ده چې تاسو به همیشه ښکلې زبان ښکلې خبرې ښکلې کړو وړه او تاسو به داسې یو رول ادا کوئ چې نن دا باچا خان بابا دې دنیا کې یاد دی ولې یاد دی نن ولی خان بابا په دې دنیا کې یاد دی ولې یاد دی دا په دې وجه باندې یاد دی چې څه کردارونه ادا کړي دي هغه څه څه د پښتنو لپاره څه کړي دي نو هغې خو لړه اوس موږ ته دا شی پاتې دی نو موږ او تاسو دا کشران ټول موږ به دا همت کوو چې لا دا بیړی په مخکې بوزو دې پښتون قام لا خوشحالي راړو او دې پښتون قام لا ترقی راړو زه ستاسو وخت ډیر نه ضایع کوم ځکه چې زمونږ د پی کې 47 نامزد امیدوار نوابزاده خان راغلی دی نو په کار داده چې زه خو ستاسو ورور یم او تقریبا 15 کاله مې دلا مازه خوړلی دي اوس مې دا نور کار ده ته پرېښودی دی پوه شه تاسو پوه شه بهرحال ان شاء الله یو خبره کوم چې بالکل لبا کتا پور تنه کوي دا ځل 2008 ته د عوامي نشل پټای د فاره ان شاء الله ټول سیټونه به ګټو استنشر بنا لیک خیری ز خپل خبر ختمول غواړم زکه چې ټیم کوته خه دی او دا منځنم لانی دی کړي خو ز پر لای خدا سي اعلان وکړه نو ما ته لکه ما خو جیب کې 10 روپۍ راوړي ما ماته ګرانه وای زبا کارز دار کوم دا نور بدن عالم انو زبا د خپل طرف نه دی کمیټې د پاره 150 پکار دی 150 پکار بیا بولم کو بیا بولم کو خو زما سره دورا دغشت نه پدی جیب کی اجازه نه راکې ښا انو زبې 20000 روپۍ نه اعلان وکم ستاسو د پاره ٹھیک شو نو ډیره مننه مهرباني شکریا وخت نه وخت ترې کې نو خوښ ته جوم ډیره خبر می تاسو سره مننه السلام علیکم نیم سلیم خانې حاجی ګلزمین شاه لالا په موږ باندې ډیر درون دی دا خلک په هم ډیر مین دی او دیم په دې خلکو ډیر مین دی الله پاک گواه دی که موږ چته هم تللي نو د موږ سره د خپلو خلکو نه ډیره تعلق مینه کړې ده د دې نه پس زه به میلمه راغواړم خو زمونږ یو ډیر خوږ ملګری زه هغه ته د سلیم خانو د طرف نه د دې ځوانانو د طرف نه د فوټبال اسوسییشن د طرف نه او د عوامي نېشنل پارټۍ د طرف نه سالار عبدالرحمن لالا ته په خیرالۍ وایم د زړه د کومې نه یې احسان منم چې هغه زموږ کلي ته راغلی دی او ډیره ډیره مهرباني او د هغه لپاره لږ غونډه کې تانې وغږوئ دا ماښام چې مازیګر ته غاړه وځي
دا ماخام چې مازیګر ته غاړه وزي نو ستا یادونه مې ځیګر ته غاړه وزي. او هم هغه خلک د کلي در په در شو، هم هغه خلک د کلي در په در شو چې د سرو ګلونو کر ته غاړه وزي. نو وزي وزي بختورو سره وزي، ښکلي چرته مونږ سره غاړه وزي. او غنم رنګه یاره ستا د زړه دپاره، نوابزاده ترې دا ډالۍ، غنم رنګه یاره ستا د زړه دپاره. عوامي نېشنل پارټي دې ټول ټبر ته غاړه وزي. نوابزاده ته خواست کوم زمونږ د پی کې 47 نامزد امیدوار زمونږ انشاءالله انشاءالله که خیر ستاسو په دوا سره زمونږ د صوابۍ او د صوبایي ممبر او وزیر نوابزاده ته خواست کوم چې هغه راشي او تاسو ته خپل خیالات اظهار وکړي. نوابزاده تانی والا وګورئ چې غیم ووایي. بسم الله الرحمن الرحیم. د دې خوب مې پل ګران صدر صاحب حکیم خان لالا ما سره زما مشرور او سابقه صوبائی امیدوار گلزمین شاہ خان ورسرا پلیلائی خان نثار پختونیار او ما سرا راغل درون خوگ مشر عبدالرحمن لالا سالار صاحب نور مرگری جی پستیج ناستی آئین خان او مشران زما چې شاتر سوره ناستی کنوونه پادشوی ما معذرت غواړم. او زما مخته د سلیم خان یونین کونسل غیرتی مشرانو کشرانو امزولو او په خصوصي توګه د مردان نه چې کوم میلمانه ټیم راغلی دی هغه ته په خیرالی وام او شکریا ادا کوم. وسره د شکیل توپان چې زمونږ د عوامي نېشنل پارټۍ د زروبای صدر دی، د فوټبال د ضلع صوابۍ صدر دی، نو دا په حقیقي معنو کې توپان دی. تاسو ولیدو چې نن په دې میدان کې چې د باچا خان امن ټورنامنټ د سلیم خان دې نوجوانانو جوړ کړی دی او سوره ښکلی ورکړې ده په دې کې چې سوره ټیمانو شرکت کړو. نن د فاینل مکوه او دواړه ټیمان چې دي نو دومره ښکلی کیلې وکړو. یقین وساته چې دا نن کومه ګټه ده نو دا په قسمت اخیستې شوې ده کنی په میدان دواړو ټیمانو ګټه کړې ده. ځکه چې ما به کاته نو که د مردان میلمانو نو هغه مو ډیر زیات محنت او ستړې کړې ده. او شکیل ته مې وی ما زما په خیال چې ستا کوم ټیم دی نو زه تاله امداد در کوم او ټیم لدې امداد در کوم ځکه چې کله رالی میدان ته نو هغه مو چې دی لږ غونته کې راویښ شو او زور یې جوړ کړو. مشرانو د ښکلي سباون دپاره دغسې ځوانان په کار دي چې دا نن کم دور دی د منشیاتو د آیسو په مقابله کې د عوامي نېشنل پارټۍ ځوانان چې د نن د خپلو مشرانو په نوم باندې چې د باچا خان په امن نوم باندې ټورنامنټ جوړ کړی دی نو زه ولې داد ورکوم. او دا عوامي نېشنل پارټي ده چې په دې خلکو مینه ده، په دې ځوانانو مینه ده. نور خلک چې دي هغه ګوره چاله څه ورکړي نه دي. عوامي نېشنل پارټي چې ده دا په اقتدار کې چې کله وه نو دې نوجوانانو نه یې د سپورټس په مد کې سکیمونه ورکړو، دی لی په کروڑاو روپۍ ورکړې وي. او دا زه یقین درکوم که چېرې عوامي نېشنل پارټي په اقتدار کې راله نو د سپورټس دپاره به په ضلع صوابۍ کې
په هر حلقه کې سرکاري پندونه او ګراوندونه تاسو ته به هیڅ کمی نه ان شاء الله مخامخ ګراوند چې دی در عوامي نشنل پارټي مشرانو که تاسو وګورئ عوامي نشنل پارټي چې کوم وخت کې 15 کاله حکومت کړو چې په هغه وخت کې دهشتګردي وه هغه وخت کې سیلاب راغلی و خو په دې اسلام خان یونین کونسل کې که دغه ګراوند دی چې تاسو پکې لوبې کوئ ورسره دا هایر سیکنډري سکول دی او که ورسره دا جنازګاګانې دي او که دا سوره کزګانې دي دا عوامي نشنل پارټۍ جوړ کړی و لس کاله وشو نن که تاسو وګورئ دا صوبه دی دیوالیه کړې ده په دې صوبه کې دی څه پرېښودي نه دي خو دا د عوامي نشنل پارټۍ ورکران ځوانان چې دا د دې پښتنې خاورې په دې مین دي د دې پیداوار دی دی به انشاءالله دفاع کوي عوامي نیشنل پارټي عوامي نیشنل پارټي عوامي نیشنل پارټي باچا خان باچا خان نوابزاده ګل زمین شاه جی صاحب مشرانو ځوانانو نن که تاسو ګورئ عوامي نیشنل پارټي ده چې په میدان کې ولاړه ده د دهشتګردۍ خلاف جنګ صرف عوامي نیشنل پارټي کوي که تاسو وګورئ په دې خطه کې په چا باندې سخت راشي نو صرف د عوامي نیشنل پارټۍ ورکل ورته په میدان کې ولاړي هغه خلک چې دعوې به کولي چې عوامي نیشنل پارټي ختمه شوه نو نن ولا د دې سټیج نه او ستاسو د دې ګراوند نه اواز ورکوم چې دا هغه انګریز د وخت به کړي نو نن په یو اواز باندې په ګوټونو کې پټېږئ او صرف د پولیس نه پټېږئ میدان ته شئ ورته مشرانو که چېرې دا خلک وایي چې دای سختي نه دي لیدلې نو د عوامي نیشنل پارټۍ ورکران زمونږ مشر باچا خان چې دا ټورنمنټ د هغه په نوم باندې جوړ شوی دی اووه دېرش کاله جیل خوړلی و زمونږ مشرانو سوره چې دي هغه یې شهدا او لاشونه ورکړي دي وینې توی کړي دي او دی نه چې یو کس نه په کولاټي یو ډز ورکړه نو اوس په ګوټونو کې پټېږي مشرانو یو خبره درته کوم دا واولی چې کم خلک دا دعوې به کولی چې عوامي نیشنل پارټي ختمه شوه نو نن ورته زه دا وایم چې هغه عوامي نیشنل پارټي په ټوله صوبه کې په ټول ملک کې شته خو ستاسو نه په یو یو وخت باندې لکه د ګډو د کنډک ام پی ایګان او ایم این ایګان تختی جال پی واچوئی چې ځان سره ټیکاو کوي زه وخت ماښام دی تاسو مو ستړي شوي یئ او میدان به جوړېږي راتلونکی وخت ستاسو دی خو زه تاسو نه یو دا د اسلم خان او جوانانو ته خواست کوم چې څنګه تاسو د پارټۍ په اکټیویټیز کې او د باچا خان په نوم باندې ټورنمنټ جوړ کړی دی دې له هغه ښکلا ورکړې ده نو موږ دا امید لرو چې په راتلونکي الیکشن کې به انشاءالله تعالی څنګه چې اسلم خان زین محمد کاکا په باري اکثریت ګټلی و داسې به ان شاء الله تعالی اسلم خان هغه لیډ ورکوي زه پلیلای خانوی چې هغه مشران راغلي دي نو زه ورته یو خواست کوم چې مشران خو په ټوله ضلع کې ګرځي
پلی لائی تو غصی رب سلیم خان کی لئے اعلانو کو نو لگ ترس راوانی کوئی خود نخپن طرفنا دا کومیٹای دا پارا دا شلو دا روپو اعلان کوم او دا وینر ٹیم دا پارا دا پنج دا روپو اعلان کوم او دا رنر دا پارا دا تین دا روپو اعلان کوم او دا سلیم علی زائی او دا امتیار دا پارا دا دو زر روپو اعلان کوم او سرا دا کومیٹرائی والا چکم دے امیر بھائی دا غد پارا دا دو زر روپو اعلان کوم تیرا مننا شکریہ والسلام او تک کسراو جنتی باچا خانی منگ یو دا سلی ونی باچا خانی دا تور سر دسری ٹوپے مختاج نے دے ما و تلکلی پتندی باچا خانی ڈیرہ مربانی شاہین بھائی ستاسو ڈیرہ مربانی شاہین بھائی زمنگا دا ڈسٹرک ہاکی کسویشن صدر سے بھوم دے او دا سلیم خان دا کلی پراؤڈ دے یقینن دے جکم شہروں نوی دا خمونگ لم نرازی زا دا ٹور نمخ کی چپا دیتا ہے کہ منگ سرا مختلف انعامات تی پاہی کے دا ٹور نلوم بے زا فضل الہی بھائی دا خواست کم چکائن لیتا سو مخ کی رازی چچا پا دی ٹورنمنٹ کے پلیئر آپ دی میچ چھ پورے ٹورنمنٹ کے چھا آؤٹسٹینڈنگ گیمو کو اور ننے دا ٹیم فائنل ترو رسو زا وجاہد دا خواست کم چاہ گرا چھو اخبر ٹرافی زمنگ دا فضل الہی بھائی نوالا وجاہد فرام دی زرو بی دی وننگ سائٹ دا آغا پلیئر دے دا زارو بے سر تعلق دے پلیئر آپ دے ٹورنمنٹ پا پورا ٹورنمنٹ کے دخل گولونا ہم کل دی اور خلقے میں ہم کل دے ویلن پلیئر آپ دے ٹورنمنٹ پلیئر آپ دے ٹورنمنٹ او دے دا دے ٹورنمنٹ پلیئر چی دا امن پنم جوڑ شوے دے او دے دیر روی ساری پنم جوڑ شوے امبارک شے تا دینا پس دینا مخیرے مین اپ دی میچو دا پلیئر اپ دی ٹورنمنٹ اعزاز دے چاپ دی پر ٹورنمنٹ کے خگول خگیم کڑا دے اعزاز تا مردان دے ٹیم اعزاز دے زخواست کم جاگر آشی اخفل ٹرافی والا اعزاز فرام مردان خدار ویلڈن اعزاز خان ویلڈن دیر خیار ستا گیم یار ستا سکلز تانے والا غگوی تانے والا غگوی تو گولے لگ پلیز پل مہمان سوک دے دیرہ مہربانی فضل اللہ بھائی تینکی ویری مچ تا دینا پس از شکیل الرحمان سیب تو خواست کم جگی کائنلی مخ کراشی پلیس شکیل الرحمان توفان سیب زمنگا دا ڈسٹرک فوٹبال اسیسویشن صدر سیب ہم دے این پی سرے تعلق دے دا زروبے دا کلی دا این پی صدر ہم دے کم اچھے دا امن فلسفر آ کمر باچا فلسفر آ زد زروبے دا ٹیم گول کیپر دا خواست کم چا غیر آشی ہو بیسٹ پلیئر آف دی ٹورنمنٹ والی خود گول کیپنگ تزارو بید ٹیم گول کیپر ویلڈن بچے رازز ویرادا دادا شکیل الرحمان صاحب دا کلی دا پلیئر دے ویلڈن بچنگ استا ایکسٹرانری ایفیٹس ویری ویلڈن تانی ہوگا گوائی تانی ہوگا گوائی امپائی ریوارڈ دینا پسا چی بیدی پورا ٹورنمنٹ کے چھا نیوٹرل ججمنٹ کو خود ججمنٹ زمنگا تا دیزائی دا سلیم خان پراؤڈ ہو دا حکیم پلیئر دے دا فوٹبال ہم پلیئر دے دا رگبی انٹرنیشنل دا رگبی انٹرنیشنل پلیئر اور سرا دا بینمنٹن ہم پلیئر دے زا تاج الاسلام دا خواست کم جاگر آشی ہو بیسٹ امپائرنگ ان تھروہ ٹورنمنٹ ٹرافی والی دے شکیل الرحمان سیمنا تانے والا کا گوئی بچنگو تانے والا کا گوئی دا زتا استواما چی تاج الاسلام زمانگ انٹرنیشنل پلیئر دے دا رگبی مہمان خصوصی سے دعوا اور ادا انٹرنیٹ رانے روینر کے پنانو تم آواز کا جرا کیش پرائز ہو سید ہے سید ہے آو آو تانی والا ہوگا گوائی تانی والا گل زا دا خبر ہے یو بل طرف تبو زمان زا اول دا وننگ سائٹ چکم کپٹن دے اگر دا صرف آواز کوم جی شکیل الرحمان صاحب کے ملان کرنے چی تاسو لدیق پل انام کیش در کی دا وننگ دا زرو بے دا ٹیم کپٹن دا خواست کوم چی اگر آج پل کیش انام ہو لے دا شکیل الرحمان صاحب نا تا دینا پس دا مردان دا تا با اسلام باغ ٹیم چکم دے تا غی ٹیم تم کپٹن تا خواست کم چا غی راشی اخفل انام دے شکیل الرحمن سیب نوالی کم چا زمنگا رنر سائٹ دے باغی گلزار تا مردان دے ٹیم شاہو دا یا ابو بکر چیو کس راشی اخفل انام دے شکیل سیب نوالی دے رننگ سائٹ ابو بکر رازیار بیا برازی سیدہ دین دا کیش انام والی کمری تا مختی تانے والا گوی دا نغد پیسے اللہ زر روپے ورکل کیش فری کے دیرہ مہربانی شکیل الرحمان صاحب زمنگا چھ دیز ہے کہ کم مشران ناغل دی دی تبا زمنگا دیز ہے تو سلیم خان دا لوکل مرگری سوینرز پیش کئی پاگی کے ٹول نلوم بنے زا نواب زادر آلہ تخواس کم چاگی راشی اخپل سوینر دا شاہین لالا نوالی تا سو دا راتا گا اس تا سو دا انکرمنٹ دیر زیادہ منہ نکو
نواب زاده لاله ډیر مهرباني دا زمنګا د پی کے 47 نامینیټډ کینډیډیټ دی د ان پی او تاسو سره زمنګ جبر اچ طالب ان شاء الله منګا ووټ درکو دا یو بچا خان بدر امن بدر باقی ارسه ختم جو بل ته دینه بس زه حاجی ګلدم ان شاء الله دم خاص کوم چاغي راشیو خپل اسوینر والی د عین خان لالانا عین خان صدر صاحب صدر ملګری استادان د خاص کوم چاغي اسوینر پیش کی کاغی نی بیا ده شاہین لالا ده خواست کم چه ڈاریک تازو خپل سوینر زمانگا دیر مخترم حاضی گلدم انشاء لالا ده پیش کی تا گلدم انشاء لالا بار سپیشل تانی تا دینا پس از حکیم خان بھائی تم خواست کم چاغی راشی او تا دیز ہے ده یو سی سلیم خان فضل الہی بھائی تا سوینر پیش کی حکیم خان تا این بی صدر سے خواست کم چه کین لیمخ کی راشی زمنګ چې کوم فضل الهی دی دا زمنګ چیف ګیسټ نن دوی ته خپل سوینر پیش کوي ویلکم ویلکم تھینک یو ویری مچ فضل الهی لپاره سپیشل دانه وګوي فضل الهی ستاسو د کلی پراوډ او فخر دام د امن د باچا خان د فلسفه یوې صدا فضل الهی بھائی تھینک یو ویری مچ او په اخره کې زه خیس الرحمن ته خواست کوم چې راشي او زمنګ شکیل الرحمن ته سوینر پیش کی دا ایم پی تجربہ صدر او دا ڈسٹرکٹ فٹ بال ایسوسیشن صدر صاحب شکیل الرحمان بوم بوم یہ شکیل لپاره کم تانے والا سپیشل وگوئی ظالم بچو دا زمنگ لپاره وگوئی یارا ویلڈن پا اخیرا کی یوزل بیاز حاجی گلزم انشاء مامالا دیر بخن سرا تکلیف ورکم چی یوزل کائنلی مخ کرا شی پلیز زمنګ چې کوم رننګ سایډ دی ته مردان چې کوم ملمانه دي ایته به تاسو خپل ټرافیم پیش کوي زه د مردان د ټیم شاهو ابو بکر امل بلاول او پوره ټیم د خواست کوم چې مخکې راځي تاسو به ته رننګ چې کوم ټرافی دا به زمنګا د باچا خان د امن فوټسال ټورنمنت رننګ ټرافی دا هغه به لای دلته مخکې راشي تر مخکې شه تاسو مخکې بس دا زمنګا د مردان د سیمې د ډیویژن مردان ملمانه دي ډیره مهرباني ویری ویل ډن دای ته پاره تانه وګي زمنګ اول ملمانه دی به زمنګ ته بچا خان ټرافیم لاس تکړه دا ویل ډن شاهو دا د یونایټډ اسلام باغ ټیم دی امل بلاول شاهو ابو بکر سلیمان اینڈ سو ان ازاز ډیره مهرباني اجي صاحب محترم او په اخره کې یو ځل بیا زه نواب زاده لاله سوک چې نامینیټډ کینډیډیټ دی د این پی دا پی کے 47 او زمنګ دا نیشنل پارٹی جنرل سیکرٹری دی دا ڈسٹرکٹ سوابی غیلم تکلیف ورکاو ډیر بخنه سره چې تاسو هم ستړي شوی زمنګ چې کوم وینینګ سایډ دی دا فرست بچا خان امن فوټسال ټورنمنٹ د سلیم خان د کلی فائنلسٹ ټیم دی دا غی دا ټیم کیپټن او پوره ټیم ته خاص کوم چې مخکې راشي خپل ټرافی بوالای دا وینینګ سایډ پوره ټیم کیپټن او پوره ټیم ته خاص ته چاغی راشي تاسو له منګه دې ځای کې دا ثوابي انټرټینمنت او د ټول میډیا طرف نه دا ثوابي د عوام ته طرف نه دا مقصود طرف نه او د ټول بلدو طرف نه ډېر مبارکي درکو ویری ویل ډن ویری ویل ډن منګه په زرو به باندې فخر کو زرو به زمنګه د ډیسټریکټ ثوابي د ټول نه غټو زرخیز او ایجوکیټډ علاقه دا ډېر مهرباني ثانک یو ویری مچ ثانک یو ویری مچ الله پامان اند بابا